ټولو د ایسیسي یا ژړ کارت درلودونکو یا افغان سټیزن کارت درلودونکو افغان کډوالو ورونو خدای دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. نن 22 د مارچ نیټه یا تاریخ دی. پر 21 تاریخ باندې تاسو ته د حکومت پاکستان د مرکزی حکومت او صوبایي حکومتو د خوا څخه دا اخطار یا خبرتیاوې درکړل شوي دي چې تاسو به وځئ. دا خبره نه یوازې تاسو په تشویش کې لیدلې یاست، بلکې ټول افغان کډوال هغه که ای سی سی کارت لري، که پی او آر کارت لري او که هیڅ کارت نه لري یا پر پاسپورت پر ویزه باندې ټول افغانان په ټینشن کې دي. خو پرون تاسو ولیدله چې مقصد په 400 صوبو کې د افغان کډوالو د استازو د خوا څخه زموږ د خوا څخه کیسونه اچول شوي دي، هم د پی او آر کارت دپاره هم د ای سی سی کارت دپاره. نو په هغه کې د پی او آر په اړوند باندې چې کومه فیصله پرون د اسلام آباد های کورټ کې وسوه، هغه دا و چې تاسې به تر ټاکلې نیټې پورې نه ځورول کېږي. اوس رالو ستاسې موضوع، ځکه ستاسې موضوع برخلیک نامعلومه دی. د پاکستان د وزارت خارجه ویان شفقت علي خان وایي چې زموږ په دریځ کې بدلون راتلونکی نه دی. یعنی کومه نیټه چې موږ ټاکلې ده، یعنی 21 د مارچ پورې د ای سی سی کارت درلودونکي افغان کډوال به خپل په خوښه وځي، او که چیرې د هغه څخه بعد کې ونه وځي، موږ مقصد هغه په زور د ملک څخه شړو. اوس راځو دا د نن ویډیو یو خوشخبري مې په ذهن کې راځي. هغه دا دی چې پاکستان او افغانستان دواړه اسلامي ورونه هیوادونه دي، یو د بل مجبوریان دي، یو د بل خدشات دي، یو د بل تر مابینځ مشکلات دي. ځینې داسې نور قوتونه هم شته چې هغه د دې دواړو ملکونو تر مابینځ نفاق رامنځته کوي، د ملتونو تر مابینځ نفاق رامنځته کوي. خو تیره ورځ په کابل کې د افغانستان د وزارت خارجه د خوا څخه د ټولو سفیران چې کوم په کابل کې دي هغو ته د روژه ماتي یا افطاري چې ورته وایي دا پروګرام ایښودل شوی. په هغه کې د افغانستان وزارت خارجه وزیر چې کوم دی ښاغلی امیر خان متقي صاحب د پاکستان په اړوند باندې ډېر ښه وغږېدی. یعنې د دواړو ملکونو چې دواړه اسلامي ورونو ملکونه دي، نو باید موږ خپل مسایل لکه د تورخم چې څنګه د 25 ورځو یا د 2 هفتو یا 3 هفتو څخه بند ولو، یعنې د خبرو په سلسله کې موږ حل کوي. نو هغه د تورخم دروازه خلاصه شوه، نو د خبرو په اړوند باندې باید موږ د دواړو ملکونو تر مابینځ مشکلات حل کړو. نو دا یو ښه پیغام زما خپل په شخصي نظر باندې. نو پرون د پاکستان د حکومت د خوا څخه هم چې کوم د افغانستان دپاره ځانګړی استازی دی صادق خان صاحب سردر خپل پلاوي پرون تللی کابل ته. نن ذبیح الله مجاهد صاحب دا خبره تصدیق کړله چې اوس صادق خان صاحب راغلی دی، دا وخت په کابل کې دی او د اسلامي امارت د مختلفو مشرانو سره یا د مختلفو ادارو یا د وزارتو د مشرانو سره به خبرې وکړي. نو خدای پاک دې وکړي. ما ته خپله شخصا دا د ویډیو هدف مې هم دا و، زما هدف دا نه دی چې ویډیو هره ورځ جوړه کړم او زه دا ملګري یا ویوز ورته وایي یا دغه هغه لفظ زما پر خوله هم نه راځي، د دې دپاره یې نه کوو، د فالورز دپاره. نو دا و چې لږ څه خوشخبري مې دا په ذهن کې راځي او دا رقم یو څه امیدواري راته پیدا کېږي که اسلامي امارت او د پاکستان حکومت خپل خبرې په خپل آپس کې دننه سره کښېني، یو د بل خبرې سره حل کړي. انشاءالله د افغان کډوالو د ای سی سی او د پی او آر دواړو په اړوند باندې به انشاءالله نرمي ښودل کېږي او خپل مشکلات به لکه د تورخم د دروازې د حل کړي. او انشاءالله دغه کوم ټاکلی ټیم چې ټاکل شوی دی چې فقط د نن 22 تاریخ دی، یعنی پر 21 تاریخ باندې هغه ټیم پوره کېږي، 11 ورځې پاته دي. نو انشاءالله په دې کې به بدلون راځي که چیرې دوی خپل مشکلات او توافق باندې سره ورسېږي. انشاءالله دا مشکلات به حل شي، او که چیرې خدای نخواسته د دوی مشکلات یو بل ته کنات سره ورنه کړي او یو د بل خبرو ته غوږ ونه نیسي، او نو بیا په مابینځ کې به لکه څنګه چې د پاکستان وزارت خارجه
ویاند ویلي دي شفقت علي خان چې زموږ د هغه اخرنی ټیم دی، یعنې نور بدلون نه پکښې ورکوو، نو بیا به د SSC کارت درلودونکو افغان کډوالو دپاره ډېره لویه ستړې جوړه شي، ډېره لویه ستړې به جوړه شي. نو بیا هم خدای دې نه کوي، خدای دې نه کوي موږ د پاکستان د حکومت او عوامو څخه دا غوښتنه کوو چې تاسې پر موږ افغان کډوالو باندې رحم وکړئ، لکه څنګه چې 40 کاله زموږ د افغان کډوالو میزباني مو کړې ده، او بل مو د IOM UNHCR او د خپل حکومت څخه دا غوښتنه ده که فرضاً پاکستان حکومت پرېکړه حتمي او نیایي شوله، نو تاسو ته پکار ده چې دغه زموږ کوم افغان کډوال ورونه څوک مخته څوک شاته د روان دي، نو پکار دا ده چې د دوی دپاره اولنی چې دی هغه د سرپناه ورکول دي، دوی ته د روزګار، د ایجوکیشن یا تعلیم او صحت او اوبو دا سیستم ورته برابر کړي. انشاءالله د رزق پوروړی چې دی هغه لوی رب دی. نو دغه غټ چې افغانان ځینې ورخطا دي یا افغانان زړه نه ښه کوي، هغه دغه مجبوریتونه دي. نو بیا دې هم الله پروردګار د دې روژې مبارکې په خاطر باندې پر دواړو ملکونو پر چارواکو باندې په د زړه کې د رحم اوبه تېرې کړي چې دا خپل مابینځي مشکلات یوې خواته کړي او د دوی د مشکلاتو د یوې خواته کولو یا حل کولو سره پر موږ هم رڼا راځي. مننه.